داو ګورو مرګرو خنزیر پښتون موږ تړلا دي بڑوا بچای رونن بده دي دتی کیجی ورور یو وای مور یو وای پر سیول یو وای تی افغانستان کومور ګور ما د پریو چې متیا دې پورتا کیو کوم سیو کوم متیا دې را پرونه کور ته تا خور او مور غم افغانستان استا په مور او خجم لرو بر دې په خزا واچو لرو بر دې په مور واچو دا لړ په کیچارا وسته دې بر په کیچارا وسته دې د لگانو افغانانو زې چرته کو نه ورته خزي کوڅو